او که یو بنده ډیر ګناګاری او دا مور پلار وته دعا وکي نو دا مور پلار په دعا باندې دا ګنا خدای پاک معاف کړي. یو صحابي پیغمبر علیه السلام ته ویل لویه ګنا رانه شوې ده نو ما به الله څنګه وبخي؟ نو ورته وی مور دې شته، وی مور مې مړه ده، وی ترور دې شته، وی او ترور مې جمده ده شته، وی الخالتو کالام ترور دې داسې ده لکه مور. نو چې ترور درته دعا وکړي نو الله به دې وبخي. نو د مور پلار په دعا دې ګران کار آسانېږي. که مور پلار دینی نو ترونه تروریانې او ماماګان دارې د مور پلار په ځای د دوی نه دعا وغواړه. سلیمان علیه السلام پیغمبر دی، بادشاه دی. یو ځل ورته الله پاک حکم وکړ سمندر غاړې ته راوځه، د خپل قدرت عجایبات درته ښیم. د سلیمان علیه السلام سره د مرګرو د سمندر غاړې ته راغی، ګیر چاپیرې وکتل، عجایبات یې ونه لیدل. نیو پیری ته ویل جنی ته یې سمندر کې غوټه وه، څه عجایبات وګوره ما ته لوایا. ډیر وخت یې سمندر کې تیر کړ، راغی وی ما څه عجایبات ونه لیدل. دویم پیری ته وی ته لاړ شه، هغه په سمندر کې غوټې ووهلې، بیا راغې وې ما هم څه ونه لیدل. آصف ابن برخیا د سلیمان علیه السلام وزیرو، هغه ته وې ته لږ معلوماتو کا. الله لو ډېر سات پس راغې او د سمندر د ویخ نه د ګنبد په شکل یو مزیدار لویه قلاوه اغیره وویسته، ګنبد نما قلاوه. او د دې قلا سلور دروازې وې کلو وې، دننه مزیدار قالین ویړ دی. واجبه خبره داره چې اوبه دننه بالکل نه دي تلې، قالین اوچ کړس. سلیمان علیه السلام دې قلا کې ورننوته، دننه یو خشتان نوجوان په مانځه ولاړ دی. چې د مانځه نه فارغ شو سلیمان علیه السلام ورسره خبرې وکړلې. دا نوجوان وی د مور پلار یو زوی یم، مور مې په سترګو ړنده، پلار مې پخ پوشل، اویا کاله مې د مور پلار خدمت کړی دی. او د مور پلار راته دعا وکړله چې یا الله زمنګ دې بچی له عمر دراز ورکی، د خپل عبادت توفیق ورکی، په داسې ځای کې اوسوا چې شیطان وته نشي رسېدی. مور پلار مې وفات شو. د وفات نه پس ما کور ته تک پرېښود، جړل مې چې کور کې خو مور پلار لتلم چې مور پلار نشته، چاله لاړ شم سمندر غاړې ته رالمه. سمندر په غاړه دا مزیداره قلا مې ولیده، زړه مې وغوسته چې داخل شم پکې. چې ورلم پوه شوې نه یم چې دا قلا څنګه د سمندر ویخ ته رسېدلې ده. نو زه د سمندر په ویخ کې په تنهایی کې عبادت کوم. سلیمان علیه السلام ورته وی چې د خوراک څکاک څه انتظام دی. وی د سحر یو شنه مرغۍ راشي، د هغې په خولې کې زیړ رنګ یوه میوه ده، د انسان د سر عمره ده. هغه میوه مال راکي او زه چې هغه وخورم د دنیا د تمام خوندور سیزونو خوند او مزه په دغې میوه کې وي. چې زه وخورم نو مور شم، بیا اوږې کېږم نه، تږې کېږم نه، ستړی کېږم نه، د تنهایۍ غم مې نه وي، په عبادت کې مشغول یم.
سلیمان علیہ السلام و توی سونا مدوشوا چی دلتا عبادت کی مشغولی دے دے تراغلی ویدہ کلونو پا حساب نپوئیگم خدا ابراہیم علیہ السلام امتیم ملاقات میں وصل شوی دی سلیمان علیہ السلام چی حساب کتابو کو ویدہ دے سڑی دوزر کالو شو چی دے دے کی دی ناخر کی وطسط کئی چیدہ ما شاہی دربار تماس رزی ناغو تی نستا شاہی دربار تا نزما دا سمندر پا ویخ کی دا تنہائی دا عبادت چی کم خوند و مزہ دا شاید چی اغا خوند و مزہ پا شاہی دربار کی ملو نشی نماغ پل مقام تا بیاو رسوا دا موجود زمانے دا اویا کالو سڑے کمزوری وی امسا پلاس یا بنوسی و سروی جماعت تا بیبوزی اوستر استومانا بڑا شوی وی دی نوجوان اویا کال دا مور پلار خدمت کرده دی ندی ستر شوی او نا بڑا شوی دی او بیا دوزر کال نوریم تیر کل خو بیام ندی بڑا او بیام پی استومانی نوا ستر استومانا ندی دا مور پلار دعا دا دو زرا اویا کال سدا پاسا دا تیر شخو حتا کتا نوجوان خطا کلا دی دا مور پلار دا دعا اثر دی نو دا مور پلار نا دعا واخلا